دا نه ده چې ستا نه ګنې ښکلې نشته، خبره دا ده چې ما بل چا سره زړه نه لګي. سلامونه، نیک هیله، احترامات د دې شعر خالق او د مروتو بلکې د جنوبي اضلاعو مشهور شاعر محترم غرق ملنګ صاحب موږ سره ناسته موجود یو په مشهور روحاني مرکز او علمي مرکز حقانیه مدرسه کوړه خټک هلته ناستو ملاقات مو وسو، یو بنډار مو جوړ کړ. نو دعوت ورکو چې تاسو موږ ته خپل خوش کلام پیش کړي او خوند ورنه واخلو. قربان خیام صاحب خدای مو راوله، ډېر خوند یې وکړ، ډېر درته خوشحاله سولو. تل مو خدای راولوه او تاسو ته به دا یو غزل څو شعرونه وړاندې کړو چې دا ځنې خلک په ګلانو کې راځي. دا ځنې خلک په ګلانو کې راځي، دا زړونه ورته هسې په مستیانو کې راځي. او مکرو خویونه مه کوه له تا سره خوند نه کړي، مکرو خویونه مه کوه له تا سره خوند نه کړي. په حسن کې تاثیر په اداګانو کې راځي. او ترخه خلک مې نه خوښوي نه مې راځي خواله، ترخه خلک مې نه خوښوي نه مې راځي خواله، خو خواږه خلک مې خواله سکینډانو کې راځي. او دا ته چې ورته پیر صاحب وایې ته خبرې، دا ته چې ورته پیر صاحب وایې ته خبرې، دا زما د مریدانو کې راځي. دانو کې راځي. دا ته چې ورته پیر صاحب وایې ته خبرې، دا زما د مریدانو کې راځي. او دا شعر و شاعري چاته کوي چاته یې ویل، دا غرق ملنګ زه ګورم موبایلانو کې راځي. یو بل کلام چې موږ ته بیش خوند ورکړه. قربان خیام صاحب دا بل غزل دی چې دا نړۍ ده څوک د چا او څوک د چا شي. دا نړۍ ده څوک د چا او څوک د چا شي، خوش نصیب وي چې نصیب یې خپل اشنا شي. خپل قسمت پورې اړتیا لري یارانو، خپل قسمت پورې اړتیا لري یارانو، څوک باچا د زمانې شي څوک ګدا شي. او په دنیا پسې چې مړه شي د هیڅ نشي، په دنیا پسې چې مړه شي د هیڅ نشي، قیمتي شي لا پروا چې د دنیا شي. او ان الانسان لفی خسر رب فرمایي، ان الانسان لفی خسر رب فرمایي، خساره کې دی له لارې که خطا شي. او چې بې تای سر نگون وي خود بدبخت وي، چې بې تای سر نگون وي خود بدبخت وي، بختور وي خامخا چې څوک دستا شي. او بې خطره بې ضرره ژوند که غواړې، داسې ژوند د والدینو په دعا شي. بې خطره بې ضرره ژوند که غواړې، داسې ژوند د والدینو په دعا شي. دا سړی په محفلو کې په کړس خاندي، سخت ژړېږي خو چې کله یک تنها شي. او په یارۍ کې چې مطلب وي بې معنا وي، په یارۍ کې چې مطلب وي بې معنا وي، چې بې میمه شي طلب شي با معنا شي. او عجیبه دی غرق ملنګه چې موږ خوښ شي، مطلبي شي خود غرض شي بې وفا شي. مطلبي شي خود غرض شي. ډېر مزهدار، ډېر مننه.